Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Tasu Rahim Ali Yousafzai. Aap sada China. Tasu khidmat ki asu firma alaikum. Da khwaishato pa zanzir bane talay jwandun de. Da khwaishato pa zanzir bane talay jwandun de. Des talay kalem des talay wak des talay jwandun de. Des talay kalem des talay wak des talay jwandun de. Zamar man de chizaham de chabashan jo shama. Zamar man de. زه هم د چا په شان جوړ شوم چې د خپل کلی ملک جوړ شوم خان جوړ شوم ډېر ښه ډېر ښه د خپل کلی ملک جوړ شوم خان جوړ شوم څومره مزه به چې برېت مې کونډه کړې پرې هي ډېر ښه څومره مزه به چې برېت مې کونډه کړې پرې هي په هر ځای کې مې شر پرې هي لانجه پرې هي په هر ځای کې مې شر پرې هي لانجه پرې هي ټوپک مې لاس کې ټوپې بدن دی پرته وي ټوپک مې لاس کې ټوپې بدن دی پرته وي خیر دې کما ټول کوی دښمنی پرته وي خیر دې کما ټول کوی دښمنی پرته وي خپه دیم چې وس منشته حضور منشته خپه پدیم چې وس منشته حضور منشته زبه په دې پور کې وسېږم نو ما پور نشته او ماته یو کس پر مخه خپه کېږي سره ماته یو کس پر مخه خپه کېږي سره ساده زم په سر واچو درېږي سره السلام